چرته مزه لیدل نه زه درته د خپل یو خبره شیر کوم د کال پکې ما کوي چې زما دا خبره زما د دشمنانو تورسی د کراچۍ د سیمې نه ما سره پوره ډیټا پراته ده هر څه پراته دي د مور یو ان ای سیم غورځېدلې ده هو ثبوت ته هلته ایف آی آر کټ شوی دی حنزله شاه او آرزو شاه یې کډنیپ کړي دي زما د کور نه یې اوچت کړي دي زما د مور نه یې بې وقوف جوړه کړې وه مور مې پېژندلې دي کیو او بل څه خبره ده زما د سترګې وګوره دشمن ای دشمن هی هی حاجی عبدالوهاب شی رحمت الله علیه به یو خبره کول الله دې دا قبر د نور نه ډکی دشمن څومره حکمت سره لګې ما سره د الله د دین طاقت ته ما سره د الله د دعوت الا الله د ذکر طاقت ته دا ټوټه پوټه عبادت څومره غور څومره زور شو څومره حالات سر می مخو عمل کرو او زپدی اوس د الله نارازیم الله دې ما ناراضی شي تعظیم الله دې ما ناراضی شي چې زما ما شومان بوتلی غیر مذہب انسان ہم دمرا واڑا ماشومان چی کم دے سینی سر لگی مالا پتہ دا خبر ساتھی خسوم نا غلط کار مکڑے دے زما مور دا بے ہوشی پا حالت کی دا ڈاکٹر اس پورے داگی ٹریٹمنٹ کئی بی پی لاند شوی دا دمرا غصہ صرف زما دا دی مور دا حالاتو دا وجی دا زما دستر گتاو گورا دی جبی تمیو گورا پا دی دمرا گانی نا دی ویشی چی الحمدللہ سمرا پی دا اللہ دا دین دعوت چلے دا لے دے وچی اللہ در سر مل نوی رحمانا کلخکر در سر وی یک تنہائی نن بنا کنزل کی گی نن بنا بی زتی خیگی دا چھا پلیز پا کمنٹس کے بنن یو قسم غلط خبر نہ کوئی کا لائکس کوئی نا کا گورے نا کا بد در باندی لگم کا دا ہر قسم در باندی لگم نو غلط کمنٹس زما دا سترگو کی اخ کی زخ پلا نہ خائم زکا چی جڑا صرف اللہ تا پکار دا چی دا اللہ دا پارا سڑیو کی پجائے مازو گرزی انسان دا پارا نا خدا خبر زی صرف دی میڈیو بانی دی سوشل میڈیو بانی زکر آوالم چی بیا حسی نا زما خلاف پخ غیبر پختنخوا کی ایف آئی آر کٹ شی او بیا دی پا ما بانی الزام ہو لگی او بیا دی زی پا جیل کی وقت تیر کم او بیا دی زی دا خلقو دا نظر شکار جوڑ شم او بیا دی زی دا تحمت شکار جوڑ شم خصوص دا تحمت نا نئی آلی گم زکا چی حالات شرطی او پا دن کے بہاغ کس چلی گی چی سوگ دا اللہ امر شی او دا اللہ امر چی چاہتا ہوشو ملگرو ما تا پورا 100% رپورٹ راگے دا کورنا چی پکی ور سرا چی کم مخ کی زما دا خزا اگا ہم پکی ملوش ووی اگا ور تا باہر ولاڑا او ما شمانی کڈنیپ کڑی حنزلہ شاہ و آرزو شاہ دوارا مشہور آفتی چہری دی پا فیس بک زمان برشتا یتی مانا ندی الحمدللہ دا اللہ پا دینی ساتھ لیشم پا جب بانی دا اللہ اقرار کم زبوالم چی زما بچی سندر غاڑنا دا اللہ دا دین دائی جوڑ چی تاسو تا تی چاتم پا نظر راغلل نسینی تا بیرا جخ کئی او ما تا بکالو کئی کنی خواہ کی یا تانیت کی بیور کئی نو انشاءاللہ الحمد سم الحمدللہ اللہ بستا سو پا زندگی کی راحت و چین او دا صراط المستقیم ہدایتون لیکن انشاءاللہ اے دشمنا مخ کی با یرے دم گبرائے دم با ولے چیز ما پزڑ کی با دا شیطان وسوس الحمدللہ ما سر دخپل شیخانو ما سر دخپل لوے اللہ مدد تے اللہ دی قائم و دائم ساتی نظما بچی اغواشیوی دی اوخ کی کمیو بایا ولے کڈم توب مکول خواسم گناہ وا ڈم توب خوشی کلا په ممبر کې ناستو دی خلکو تی وی گپ جوړ کو یا غد ایکٹنگ کوي نو بیا ز پاغه شستو مانه مې الله ما خوشا فلم کې اداکاریم کړو نو اوس په ډایریکټر پنو میا دی او ما ته مسلسل کالز را روان دي ما ته مسلسل کالز را روان دي دم کیا نه رکھے خو اے دشمنا دم کی مزن کوي د پختون سره د پختون جامې سره او بیا چې د چا سره د الله مدد وی غته دم کیا نه مسر نه کوي زکه چې غد شیطان غ سرات په زړه نه لګي چس کئی مخاما خرازا شاہ سوار نہ پٹے دیشی ہاں یو د مرگ ستر کی پٹی کینو غس بیل خبر دا اے دا سنگ چے دے زما بچی و تختول ما تا پتہ دا تب خز ذاتی تا صبح زمان خس آتی کیار بے ڈیر کوئی کیر بے ڈیر زیاد کوئی زکا چی زما دا دی انٹرویو نا پس خو بے ڈیر زیاد خیال زکا ساتی کنا خو زد دیو ریکویسٹ کوم ترکمی پوری چی اللہ دا شیطان چې تاسو سره دا وسوسه کارو کو دا تر کمی پوری چې تاسو سره شیطان دی دی شیطان چې تاسو سره دا بچی سمر روزو پوری کی دی نو پلیز ما خپل زیتا پخپل پورس کې درې ټایم اذان کړي درې ټایم به ورته په غوږ کې اذان کوي او قران به ورته مخ ته خامہ خاصی کوي او لا اله الا الله محمد رسول الله ورته ذکر کوي ورته ورته کوي ځکه چې د دې په غونو کې غوړې د ډنګ ډنګ خواز لاړ نشي ځکه چې دا زما او ستا بچی نه دا خو ما دا اللہ دا دین دایان جوڑول غواڑل دا اللہ نہ می ددی تربیت غوخته کما قلا انسان سوک دا چا اولاد کیڈنیپ کای یار و بدبختہ نہ تا تد چانا پیدا شوی تاسو دا چانا پیدا شوی یار تاسو به سنگ انسانان یی یار په خواب مون کی سوری دو یار ادم خور راغلو وی خپل بچی هغه اکثر بد هغه زما په خیال کم دی اج ټیم ګرځې دو نه دا سړی په خپل اقرار کیسی چوتو جی زمام بچی شل دامی روړ دی وی منګه د تر وې دام
برور دی و چې څنګه بچو شول بس حالت اسپیتال نه پټ صادر کې راوستل وای درې ورځې خو مو هغه پسې اور لګول او په کمره کې و یې موږ خوړل او خو ادم خو ان الله مع الصابرین ان الله مع الصابرین اے دشمنه ان الله مع الصابرین الله د صبر کوونکو سره دی الله د صبر کوونکو سره نن بنا کنزل نچغا چغارا اے زما د دعوت نه دا به تاسو نه شیر کوي ملګرو اے اے چا سر چې د الله امر شي کنه منګ او تاسو چې څو سره تعلق ساتو اے د الله دشمنه اے د الله دشمنه تا ته پته شته ته کامیاب شې څنګه کامیاب شې تا ته پته شته چې زما د تن پیدا شوی بچی بس تاسو رہی ته به خپل سینې سره خامخا لګې دا به ستا د ہدایت ذریعہ جوړیږي ان شاء الله او زما به د جنت ذریعہ جوړیږي زما د شیخ د ان شاء الله د دعا سره بھائی چاته هم خنزلہ او ارزوشا درومی حنزلہ پاتی کی گی نا غزا کوی سمر بختور دے چی رسول جنازہ کوی اللہ پی امتحانات اس نرا وصل سل حالات شرط تے پا ما دیر حالات تیر شوی دی ملگرو اصل دشمن خوی دا کور دشمن دے نفس ندے دا دستوی دا دن دشمن دے شیطان خود بار دشمن دے وی که بار دشمن کور نو بار نوزی شیطان بس بار دشمن محفوظی خوشی دا دن دشمن دی نو دا دن دشمن هغه شیطان چې کوم دی د ښځې په شکل کې مراتلی شي هر شکل کې مراتلی شي ما له ډېر راغلی دی زه به اوږدو مزمانه دا ږیره به ډېره زیاته وړه شوې وه خو ما به ډېرې زیاتې قصې اورېدي وایي یاره بیا به وایي وایي بل مړه دلته ټاکې لګېدل وایي وړه شوه نه نه الله دې ماله د هغې ګنای مړه بس ما ورته ګنای کبیره ویلې ده وایي فاسق فاجر دی چې څوک ږیره په چاړو غوڅوي دا خو قصدن د محمد عربي سینه غوڅوي اے طارق اے فرزانه اے چې د ما سره ژوند کول زما بچي د اف الله اکبر خو هغه ستا بچي نو کم از کم په محبت بده بوتل شمره پا سخت بتا سو سروان کړي پتن تاسو بکم جیت رہی دا بچی بتا سو الله ما کراچی کې وینا کړی ملي فائر واپس واخلي واپس الله کا تلوار جب پڑتا ہے تو کیسے پڑتا ہے انشاءاللہ ما ورته ہدایت سوال کړی دی الله دی ورته ہدایت کی شرع د من ټول عالم انسانان انشاءاللہ او الله دې زما شیخ سے خوشاله ساتي بھائی اے زما د دې ویډیو نه بغب زکه نه جوړوي کنه غره پزلو کې مې ډېر لوی صبر خېده زنیم لگیا زما جب ډیره پلی تا گند دا پتن دا خبر را نکیگی مثال دا دی چی سڑی پا ممبر ناستی و خبر کی اطاعت کیگی نو انشاءاللہ چام حنزل شا و عرض شا سی پلار کسو کی یا هر چرتا بھئی ما ورت دیر دا دعاگان سوال کرده دی انشاءاللہ اللہ بغرا کی اللہ دی ورلہ دی ہدایت ذریعہ جوڑ کی خو زما دا خیبر پختونخوا حکومت تا اپیل دی چسترګه بنه پټو انشاءالله د ایمان په زیبت ګوتکیدو نه ایف آی آر کول غواړم